بسم اللہ الرحمن الرحیم رزو مایکروسافٹ ایکسل تا نن زمونگ درس تے اہو مینو کے سورٹ ان فلٹر رزو دید پار سکم دلتے یو لسٹ جوڑو ما لکھم دلتے چی امپلائی یا سٹوڈنٹ نیم پروگرام او بیا موږ لیکو فیس ولی علی خان بلال سلام نعیم منصور دا کسان دي موږ سره دا ټول موږ سره دی 80 وي دا ټول فیس دي 0 روپے دي اوس غواړم دا نمونه چې دي ګډوډ دي دا منظم کم دا سوٹ آپشن مونږ تاسو ورډ کې ویلو دا نمونه منظم کې کم نوم چې په اے شروع شوی هغه بی سی بل کم چې په بی شروع شوی بیا ورپسې بیا سی هم داسې نور دې د پاره دا ټول د سلیکټ کی دا چې د سلیکټ کلاړ بچی چیرته سوٹ ته سوٹ په دوه قسمه دی یو بر نه لاندې خو ته یو لاندې خو نه بره بر نه لاندې ته چې راځي هغه ته اسینډینګ وای لاندې نه بر دې ته ډیسینډینګ یعنی ته چې دا نمونه غواړې منظم کې څنګه منظم کې بر نه لاندې خو ته منظم کې یعنی اے بی سی داسې که نه لاندې نه اے بی سی داسې دې ته کمسې غواړې ته د لاندې خو نه بره چې منظم کې دې ته ډیسینډینګ وایي او د بر نه لاندې خو ته چې منظم کې دې ته اسینډینګ وایي ګوره زه چې تنا نمونه سلیکټ کوم دلته د آپشن تغیر چینج کیږي ګوره لیکلي سورټ اے ټو زیډ او بیا لیکلي سورټ زیډ ټو اے خو که چیرې نمبر سلیکټ کوم بیا اوس ګور بیا سر ته راځي بل شی راځي دلته سورټ سمالسټ ټو لارجسټ سورټ لارجسټ ټو سمالسټ اوس زه غواړم دا نمونه منظم کړم څنګه منظم کړې زه ورته وایم چې کوم نمونه په اے شروع شوي هغه د بره بیا د بی او بیا د ورپسې همداسې ګوره اے ټو زیډ اوس وګوره هغه اے بره لاړه بیا بی شو بیا همداسې نور مسلسل راغی زه ورته وایم چې نه لاندې خو ته نه بره ته منظم کړې داسې دې ته بره ګوره لاندې اے راغی بیا زیډ بره سي ټول کې دې ته ډیسینډینګ وایي او که ته غواړې پیسې منظم کړې مثلا دا پیسې دا خو چون ټول یو رقم دي که نه دلته راځه ګوره سمال وایي سورټ سمالسټ ټو لارجسټ دکاته نه بره خواته دا منظم کړه ته همدا سلیکشن غواړې ته مو کرن سلیکشن اوکې کلیک کړه چون یو شی دی نو څنګه منظم کی خور ته قلم خو نه تر دیګه ورپسې بل موږ سره آپشن بل آپشن چلی موږ سره هغه چی شی دی لیکلی کسٹم سورټ کسٹم سورټ د خپل د زړه په خوښه باندې یو شی غواړې منظم کی په دې کلیک کړه دلته چې راغلی تا ته ضرور اولنی کار چې تکې دا آپشن مشخص کړئ دا آپشن مائی ڈیٹا ہز ہیڈر دغه ټیبل چې تا جوړ کړی دی انوان لري که نه لري انوان لري که نه نو دلته چې موږ په دې باندې کلیک کړی دی نو اوس که دې باندې موږ کلیک وکړو کمپیوټر دا بره دا رانه دې سره کار نه لري داسې فکر کوي چې دا خو انوان دی دا خو خلک نه منظم کوي دا به خپل ځای کې پروت وي خو که چیرې تا ورته ویلی چې نه مائی ډیٹا ہز نو ہیڈر را کلیک ته لرې کړو بیا کمپیوټر دا چې دی داسې فکر کوي چې دا نومونه دي سټوډنټ نیم پروګرام دا انوان نه دی دا نوم دی بیا دا منظم کوي درته زه ورته وایم چې ورور هغه سره کار نه لري هغه هیډر دی انوان دی نو هغه یې پرېښوده ګوره سلیکشن لاندې راغی اوس چې دا دی وکړو څه شی کول غواړې زه ورته وایم دا سټوډنټ نیم کالم نه دی خو دا څه شی کوي دې کې څه شی دی دې کې ورته وایم ویلیو لیکل دي د څه شی لنګانې سوړ کوي د رنګ لنګانه د فون لنګانه د آیکن لنګانه نه ورته وایم د ویلیو لنګانه راسته کوم منظم کوم څنګه منظم کې اے نه زیټ پوری او اوکې کلیک کړو ته اے یو منټ وکه نو سلیکټ راځه دلته کسٹم سورټ ته کسٹم سورټ کې کنټینیو و د کرنٹ سلیکشن دا چی پر راځي ما ته وي تعلق زې سلیکټ کړل دلته نور زینو مشتا زه تم چی کنټینیو د کرنٹ سلیکشن دا کوم زې چې ما سلیکټ کړم دا غزه غواړم منظم کوم سورټ لاړ شه دلته بس چلو کې سټوډنټ نیم غواړم منظم کوم سره منظم کې اے ٹو زیڈ یا زیڈ ٹو اے تم اے ٹو زیڈ منظم کو اوکے کلک کر اوسو گر سرخ منظم کو اے ٹو زیڈ منظم کو کو والے نہ زیڈ ٹو اے شی بدل تا کسٹم سورٹ تا چلاڑے تے کرنٹ سلیکشن اوکے کلک کر تم دا سٹوڈنٹ نیم کالم نہ دے داخل م زیڈ ٹو اے منظم کما بیا اوکے کلک کر اوس گر بیا زیڈ ٹو اے منظم کر دیتا بل وں سرا سورٹ کی بل آپشن چھ دے اگر مون سرا آپشن دے یو خدا الٹ لیول کم بل کالم غوڑ منظم کیوتے بل کالم منظم کو ڈیلیٹ لیول ڈیلیٹ کی جتا ہم دا لیول بیٹا کاپی کی جتا بیٹا ڈیلیٹ می کرتا آپشن تلاڑ ش آپشن کی چھیل کی لگورا کیس سینسیٹیو دا کیس سینسیٹیو سے کار کی گورا زل تراخ نما دل تمولی کچی علی
او بیا ملان وړو حروف لیکالي ڈی آئی ٹی اوس ګوري دا دغه علی چې په وړو حروفو دی دا لاندې دی هغه علی چې په غټ حروف دی هغه بره دی تاسو غواړئ چې دا کوم علی په وړو حروف وي دا بره اوسي او بل لاندې اوسي کله چې لاړئ دلته کسٹم سورٹ ته دیزی کی آپشن کے بدور تک انتخاب کے کیس سینسٹیو کیس سینسٹیو چیز انتخاب کو گور اوکے کلک کا او بیا ورته گور چی انتخاب ہم اے ٹو زی اوکے کلک اوسو گور ورته اے اول وڑو حروف والا دے بیا گٹ حروف والا بیا ور پسے بل دور پسے ہم دارنگی کسٹم سورٹ کے منسر آپشن دے آپشن کی چھے گور سورٹ ٹاپ ٹو باٹم اس دا اس چیز ہم منظم کو گر برن لاندے ہوتا منظم شکا نا دیتا وئی ٹاپ ٹو باٹم کچھری لیفٹ ٹو رائٹ لیفٹ ٹو رائٹ سنگا امی لکھی چی خان جان سلام اسد بلال دام دے سلک لاڑ متم شدہ منظم ہوما ہو سنگ منظم ہے دل تلاڑ شاول آپشن کے اور تا سولٹ لیفٹ ٹو رائٹ دا کا چپ ہوتا نا خی طرف تھا منظم ہوما اوکے کلک کر دا چې د واغه سدل د کالم انتخاب کوم را مسوډ کې سوار لسم را ده کنه سوار لسم را اے فقط دا را بیا غنه بعد څه چلو کا څنګه منظم کې اے نه زیتو او اوکي کلیک اوس تو غره اسد بلال جان خان مسنو دا موږ سره چی شي اپشن هیڅ فرق نه کوي هیڅ فرق نه کوي ما سره او بالکل منظم کی بل موږ سره فلټر دی فلټر ډیر مهم اپشن دی دیدو پارس چل کو مسئلہ تے لسٹ دے کنکور نتائج دا لسٹ مسئلہ مثلا تاسو کسی دل تو گورے اس گورے دا اپشن گورے دا دا فلٹر اپشن دے دا ٹول سلیکٹ میکو اولاد متم فلٹر لری کدی جنا اے مال فلٹر لری کا فلٹر لری شو دا فلٹر فائدہ چھے دا فلٹر بنتا سو قول شی یو کس پیدا کی مشخص نفر پیدا کی صحیح دا لکا یو تو غواڑے مثلا داغا والا دا اقتصاد پانزی معلوم کی سمرا کسان دی دا کابل پانتون کی سمرا کام شوی دی زرات آغا دا ننگرار پانتون دا سمرا کام شوی دی اقتصاد دا زرات سمرا کام شوی دی دی ٹول دا پتلا چھو سمنگل اٹو دیر وقت نیسی کنا دا سی بتا سلک کی مثلا دا لیس دیمائی ٹرین ڈاؤنلوڈ کر دی لارم دلتا مورتل دی بانے فلٹر واچا وان دا دا فلٹر آپشن را گئی که پای ډی باندې لټه مسندل تر ازادي چې چلاړې ګور دا ټول مشخص کوي دته نو وکړه دا تر ازادي دی ځبنې دا چلاړې کوم ائی ډی نفر د پکار دی مثلا زما پکار دی ای صحیح شو و چا صفر خو زه دلته خپل کوم بکی ای صفر شپاړس شپش پیتو نشته دانسته بګی دانسته دانسته دا صفر خا پنځلس او اته شپېته دا به ورته ولیکم اته شپېته یو سل یو پنځوس دا دې اوکې کلک کړه دونو کسانو کې ماته یو آی ډي نمبر پیدا کړ بی بی امول بنین لیکلی چیرې دی سید مهدی سید محمد و یک سو هفتاد یک نمره بوده دارالعلوم امام ابو حنیفه دی جا کامیاب شده او ټول د تاسو په کار تر ازه کلیک کړئ کلیک لري کو ته سلیکټ آل دین کلیک لري کا یا د سل تر شد د چرار لیزی کی لیزی کرا ته زګر دل چلاړې کلیئر باندې کلیک کا ټول ته خې ورته یا مثلا تا ته فونځي هو اقتصاد پونتونه هرات په کار دی صحیح د دلته معلومات چې څومره کسان کې مشوي دی ته دی باندې کلیک کړئ دلته چې راغلی دی چې درځه ورته کوم شی دی په کار دی ستا زما دغه شی په کار دی پنځه اقتصاد پوهنتون یو هغه نوم مې تا لیکل شوی وامې غستو او څنګه نه راوړي دلته راځئ او دین کلک لیکو دا شی زما په کار دی کلک کا دا دغه ټول دی هرات پونتن شیشو یا قصاد مو ته خو
بلند ترین نمره پانتون هرات پانزه اقتصاد که است دو سد و سی و سی سد و سی و دو انتخاب شده یعنی جگر انتخاب چی شوه ده لکه داغه کسان ده چی کامیب شوی دی اقتصاد پانزه تا کامیب شوی دی هرات پانتون تا او جگر نمره من سوگ راگه لیاغا دری سو دو دش نمری دی سید محمد نمیگی آخو ده نور نمو نمشته دی بل تراز دی خود راوڑ عبدالقاسمی عبدالجبار ولید ده سید محمد سلطان علاودین غوری لیسین فارغ شوه دی امداس نور وګره درې سو اتلس درې سو چې شي چې شي ټول درې سو دي مکرم دا ټول چې راغلي دي اقتصاد ته ټیټه نمره باندې څو کم شو ټیټه نمره باندې اواز کسان وی کنه جګه نمره معلوم کسو نه نمره راغلي دي پنځه ته ټیټه څو راغلي ده ټیټه نمره چې راغلي 200 دراته نمره راغلي نو ټیټ کس څو نه کم شو نو دا د چی شي کار دا دغه کارو د فلټر کار اوس ګور دا ډېر سخت کار دا کار نمره پسانه وګوره دا چې یو لک یو میلیون نفر یا ګل نفر کې چې ته مثلا دونه یو مشخص نفر پیدا کړې غټ کار دی نو دای طریقه وا ټول په کار دی بیرته دلته راځه کله کدي چې راغله ته ورور زما ټول په کار دی کله کله لري دلته یاد سې چې نو کا ا کلیر فلټر فرام دسی پرې کله کا ټول دته اوس کې دی دا د موږ سره کسٹم فلټر کسٹم فلټر کې نور آپشن دی هغه دی بل مثال کې زه تاسو ته کار وکم دم کلوز کو دل تکور دا می سلی کلاړم دی باندې فلټر واچو اے فلټر کم کسته پکار دی ماته پکار دی اسد مت پکار دی بلال می پکار دی انټر کلک کر بلال مت وکړه نورې سوګ نشته سره بلال ټول دی پکار دی تر اته کلک ورته سلیکټ آل کلک او کیو ته ټول ورته خې کسٹم فلټر کې نورې خبرې مشته دیز نم کولش مثلا فلټرینګ کی ورته اور ته هغه کس ماته وکړي چې نو می مساوي شي چا سره خان سره دا نا ټول لته وخه سلیکټ آل یا کلیر فلټرینګ کلک کا امیر ترم کی یا تا دې ته کلر ورکړې دې یو رقم کلر ورکړې سور کلر دې ورکړې دې دې ته ډبل رقم کلر ورکړې دې دې څه کلرونه دې ورکړې دې ته ډبل رقم کلر ورکړې دې اوس دا غواړم منظم کی فلټر تر شو ته فلټر کوم مګم په کلر باندې او ته دا کلر کسان متاول کیو خه نه به تلر کې فلټر کلیئر فلټر سوټ آپشن کوم غوول ا ټو زټ غواړي زټ ټو ا غواړي سوټ بای کلر دته ته دا کسان متاول سوټ کا بس نور مسوټ کوته دا کلر باندې مسوټ کوي ته اول بکم کسانی دا کسان باولي به ورپسې ودای ورپسې ودای نه سوټ فلټر میټر سکه دنه کلک لري کا سورٹ بائی نیم کوتے اول تر عالم بخیر فلٹر میں ختم کوتے کلیئر کلیئر اول چکل کی فلٹر ہم ختم شاست فلٹر ہم ختم شیر سے ختم شی دا کلر ہم ختم دل تر کلک کوتے کلیئر تر اش فارمیٹ کلک کرنا کلر ہم ختم شی نو دا چی شی کار دا سر فلٹر ہو ری اپلائی دوبارہ اپلائی کی یو کلیئر ہم تو ول سکی ختم ہی تا رازو فائن تا فائن کی مثلا من چھ اور شوی فائن تا رازا چھ دن اور شوی مانے کا سرکشا ودی یو پروگرام دی یو نوم دی ڈی آئی ٹی نمیگی شتا کنش تا وگورا ودا ٹول چھے دی ڈی آئی ٹی دی زو اپشن تا ودل دی دا یو نوم ما واقع سے بورڈ میکو دابل می واقع سے دل دا می بورڈ کو دابل می دی سر کی واقع سے بورڈ میکو او دابل می دل تا واقع سے بورڈ میکو زور تیم پیدا کما تا اسد آقا ڈی آئی ٹی دا خو ٹول پیدا کئی رہتا فکرم دیو تا یا ٹول پیدا کئی زور تیم چھے نا دا ڈی آئی ٹی ما تا پکار نا دا آقا ڈی آئی ٹی فرمت تا لانم چھے خط چھے اسی فونٹ ہی بولڈ اسی بس اوکے کلک کر اس فائنڈ نیکسٹ کلک کر دا دے دا دے دا دے نور نشتا دے مکسا پوچھ پا خبر بندے او کتو چھنا عمومی رہتا ہو خیدل تا بند ریگولر انتخاب کے بیا باوتا اوکے کلک کر اسو گرا اے عمومی رہتا خی بس رازو بل اور پسی مکسا دلتا گورا لکھلی دی شیٹ دا آپشن ټول کار کو شیټ باندې څه کار کوي زه دې بل شیټ ته لاړم ته ماته اسد ډی ایټی پیدا کوي نشته وای دې شیټ کې نشته او تم شیټ چې نشته وربو کې وګور ټول شیټونه کې وګور وربو مجموعه د شیټونو ده ټول کې وګور وای دل تشتا بیا وګور بل شیټ ته لاړم بدل تشتا اول کې نوم کې نو اول ته لاړم بل د ګور دانو مو چې ماته پیدا کوي لکه څه دلته یو څه کوم ګور ته مو لیکو اسد دا هم په کالم لیکل شوی دی اهم پرا لیکل شوی دی
نزل تر عالم کلیک میکرد تا ماده فاین پیدا کرد چی پیدا کرد اسد تا پیدا کرد اسد پیدا کرد مدت او داوس گور ماده پرآ پیدا کردی تر آوی و تم نه پرآ را تا پکار ندی ماده پکارم بانی پا داره کدسه دا پچی شو شو دا پکارم بانی شو اور پسی بل مونگ سر دی ویڈیو ویڈیو دیکھ انتخاب کرل تب نکل کے دا ویلو ماتا پیدا کا نمبر ہی نوم یار چھ چھ اوسی او کدی تو ولے چنا فارمولا فارمولا چھ دوا غسلا لکہ دل دسرال گور دا پیسے جمع کو ما الٹ مساوی انٹر پیسے جمع کول کھمنگ ویڈیو کن دا می جمع کو اوز سکو ما زور تم چھ ماتا پیدا کا فارمولا پیدا کا کمو فارمولا پیدا کا اگا فارمولا چھ مالی کلی مساوی سم او شروع قسم وای خبر اور گور دل دسلان دل دم کلی گو کمال ترا او دگیو بخ دا قوس من لکی بکی دل دم کلی گو تکم زی کدا وای دل تدا اور یو دکتا دل دل اڑ غازی تخیز واچ سم فارمولا تا غازی کی پرتا دم سم بل اور پسی اغن لاند مو سر کمنٹ دی دل تم رائٹ کلی گو کس کمنٹ می لکھو او می لکھا سات دل تم رائٹ کلی کس کمنٹ لکھا سات فائنڈ الارم کنٹرول اف شارٹ کلک کیدا ما تا پیدا کی چھ پیدا کمنٹ کم کمنٹ کم جکی چھ مالک کری مساوی اسد مساوی ما مساوی خونه دل لیکل تنا اسد اسد و یودل تدی یودل تدی دد بڑا کمنٹ ندی اور پسی میچ کیس میچ کیس کارل تبی تلاڑم ویلی می واکس تے ما تا پیدا کی چھ اسد پیدا کا اسد شتا یودل دستا میچ کیس منچ کل کلک کی بیا تو نشتا میچ کیس مطلب دا دے چھ دا کم لغت ما نکل چھ سنگ دل تے اما غس دل تا و گورا نو دا خوس فرق کین دل تا پڑو حروف دل تا پغت حروف دے نو پدی خاطر چھ کل کلکم وے نشتا مائیکروسافٹ ایکسل کین ناٹ فائنڈ دا ڈیٹا یو ار سرچنگ فار دا ڈیٹا من نش پیدا کولے ہو کدی شرط نہ کلک لرکم تو اوس گورا وے اوس تا دا کدا بالکل شتا ہو کدی کلک کی بیا وے چھ پدا شرط چتا انتخاب کڑے دی شرط من نش پیدا کولے گوری سے یو حرف دینا کم کم ہے امنی کے چاسد یو حرف میں تے کم کو اس وقت پیدا کماتا ہوئے داشتہ جاسد خوک پچیر پدی اپشن بانے کلے کم میچ انٹائر سل کنٹینٹ مکمل سل کنٹینٹ مقایسہ کا نو بیچ مقایسہ کی فرق کی نو وہی نشتہ دا لغت موسیٰ رسی لغت خود دین لکے کلک لے رکو بیاوئی شتا صحیح دا پوچھے پا خبر بندے دا موسیٰ رچی شے فائن زو ریپلیس تا ریپلیس ان پا ماغا شکل دے پیدا وقت پیدا کماتا اسد ریپلیس کا چیز سر ولی سے بدل کر ہر چیز چیز سر وقت بدل کر چیز سر ریپلیس یو یو بدلے گی ریپلیس آل ٹول بدل کر اور دا آپشن خود مخ کے تو ولی اما آپشن دی بیار رہے تھا صحیح دا دو مونگ سر چیز دیز کے فائنڈ ریپلیس رازو زو گوڑو تا گوڑو لکھ در جنجالی دے صحیح ہوتا گو رہے بل شیٹ میں واغستا گوڑو کی اول مونگ سر چیز دی ریفرنس تے کم زیتا غواڑی لار شی مثلا دل تا ما دا خانه کی چھیری کلی دی دی خانه ادرس سو گویلی شی چھیری جی کالام دی ولسم نمبر را دا زو غواڑم دا خانه تا لار شم دل تا ولاری ما ڈاریک دل تا لار شما موز مکار نکی لار شا گوٹو تا کنٹرول جی شاٹ کلی دا گوٹو گوٹو تا چلاڑی ریفرنس کی بطولی کی ورطورو را اے کالام اول نمبر را تا سمزم ریفرنس سے متولی کو اوکے کلک کا اوکے رکم کالم تا لڑا اے کالم اول نمبر را نو تم لڑا سا گوڑو اور تاری کم چی جی کالم یو لسم نمبر آتا دل تا لڑا رات صحیح شو بیا گوڑو کی مون سرا بل آپسن چی دے اگا مون سرا سپیشل لئی سپیشل دی جنم دسی خلاص والے شے دی جنم خلاص والے شے گوڑو سپیشل کلک کا دی جنم خلاص والے شے سپیشل کی موسر اول کومنٹ ہے کومنٹ سے کار کے دل تزر آغلم زور دم چی دا کم سے کی ما کومنٹ لکھلے ٹول ماتا ہو خیر گوٹو تلار شا کنٹرول جی سپیشل تلار شا کومنٹ کلک کر وہ دا کومنٹ موسر دا دوارا گوری نو پم دی دوارا بان یو بان رائٹ کلک کر تلار ڈیلیٹ کر دا دوارا کومنٹ نو کومنٹ نو دوارا سا شو ختم شو بل بل کی یو موسر کنسٹنٹ یو فارمولا دا چی شے دی کنسٹنٹ او بل فارمولا دا
فارمولا چې څه وایي د هر هغه څه په اول کې چې موږ مساوي علامه استعمال کړو هغه ته څه وایي؟ فارمولا وایي. د هر هغه څه په اول کې چې موږ مساوي علامه استعمال نه کړو هغه ته کنسټنټ وایي. نو اوس راځو موږ اول چې باندې کار کوو په فارمولا باندې کار کوو. دا مې کنټرول اے کړ ډیلیټ مې کړو. ګورې زه دلته راځم لیکم مساوي دوه جمع دوه فارمول شو که نه؟ اول کې مې څه استعمال کړو؟ مساوي مې استعمال کړو. که مساوي ونه لیکي هېڅ معنی نه لري. دوه جمع دوه ما څه لیکل کېږي؟ هېڅ معنی نه ورکوي. زه لیکم ورته چې نه مساوي دوه جمع دوه څه کېږي؟ وایي څلور کېږي. دا څلور ګوره په څه شي باندې راغلي؟ د فارمول په واسطه راغلي. او لاندې زه خپله لیکم څلور. دا څلور څه شي په واسطه راغلي؟ ما خپله ولیکه که نه؟ اوس دا چې دی کنسټنټ شو. دام نمبر دی، دام نمبر دی، دا د فارمول په واسطه راغی، دا کنسټنټ دی. زه اوس راځم دلته لاندې کلیک کوم، ګوډو ته لاړم، ورته مرور ماته څه چلو که سپیشل کې په فارمولا کې ماته نمبر وښه، هغه نمبر ماته وښه چې د فارمول په نتیجه کې منځ ته راغلی وي، هغه دقه دی. صحیح شوه؟ نه ورته یم، ماته هغه نمبر وښه کنسټنټ ته لاړم چې د فارمول په نتیجه کې نه وي راغلی، ما په خپله لیکلی وي، هغه دقه دی وروره. صحیح شوه؟ دا لږ زر سخت غوږ شي ورته ښه صحیح. بل ټیکس څه کار کوي؟ دلته لاړم لیکم مساوي کوټیشن ولی کوټیشن، انټر مې کلیک کړو. بیا مې لاندې عادي ولیکو ولی دام ولی دی، دام ولی دی، یعنی دام ټیکس شو، دام ټیکس شو، دا ټیکس په فارمول راغی، دا موږ په خپله ولیکو. دلته لاړم کلیک مې وکړو، ګوټو ته لاړم اسپیشل ته، آلټ ایس مې کلیک کړو، یا دې ځینې اسپیشل مې کلیک کړو. ورته یې مروره ماته څه چلو که په فارمولا کې ماته ټیکس وښیه، هغه ټیکس ماته وښیه چې هغه ما پخپله نه وي لیکلی، د فارمول په نتیجه کې منځ ته راغلی، وایي هغه دقه دی. ځکه اول کې مساوي استعمال کړی، فارمول شو. زه ورته وایم چې نه، هغه ټیکس ماته وښیه چې هغه ما پخپله لیکلی، د فارمول په نتیجه کې منځ ته نه وي راغلی، وایي هغه دا دی تا پخپله لیکلی دی. پوه شو په خبر باندې؟ ورپسې ګوټو سپیشل کې موږ سره ایرو لاجیکل دی. لاجیکل زه کمپیوټر نه پوښتنه کوم. ورته یم مساوي آیا درې مساوي دي درې سره؟ اول مساوي خو هغه شرط دی، هغه ولیکئ، ځکه بیا چې ونه لیکي معنی نه ورکوي، هغه ولیکئ. بیا مې ورته وویل مال آیا دا درې مساوي دي درې سره؟ وایي ټرو، بالکل صحیح دي ویلی. که زه ورته ویم چې مساوي آیا دوه لوی دي د دوو نه؟ وایي نه، غلط شوې، فالس، دا غلط دی. ویل نو زه ګوره خپله لیکم اف اے ایل ایس، همداسې ځان نه ولیکو فالس، یا هم ولیکو ټرو. زه ورته یم ګوټو ته لاړم اسپیشل ته، ورته یم هغه لاجیکل ماته وښایا، هغه لاجیکل ماته وښایه چې د فارمول په نتیجه کې منځ ته راغلی، وایي هغه لاجیکل دقه دی. لاجیکل څه ته وایي؟ منطقي سوال، جواب سوال ته وایي، چې کمپیوټر ته د عقل نه کار اخیستی، خپل عقل نه پکې دی. کې کمپیوټر خپل عقل نه کار واخیست که نه اخیستو؟ ما ورته شی ولیکه، وایي دا نه، دا غلط دی، وایي نو عقل نه کار واخیست که نه؟ بل لاړم ګوټو سپیشل ته، ورته یم هغه منطقي سوال ولیکه وښیه ماته چې ما په خپله لیکلی، د کمپیوټر په نتیجه کې، د فارمول په نتیجه کې منځ ته نه وي راغلی، وایي هغه دا دی وروره، تا د ځان لیکلی دی. بل دلته راغلم، ګوره زه یو غلطي کوم. کمپیوټر ته وایم مساوي یو جمع اے څو کېږي؟ یو جمع اے جمع کېږي، هم جنس نه دي که نه؟ جمع کېږي. انټر کلیک کوه، غلط شو وروره. نو زه خپله همدغه شی لیکم، ګوره کله چې کمپیوټر کې غلطي وکړي داسې شی درته راځي. نو زه همدا خپله لیکم، ګوره شیف پاونډ دې د پاونډ هم وایي، هیشم ورته وایي. پوه شو دغه علامې ته؟ بس موږ تاسو ته زینه وایي. بیا لیکم نیم شفټ سوالیا، انټر مې کلیک کړو. اوس ګوره دوه قسمه غلطي دي، یو غلطي ما په خپله ولیکله، یو کمپیوټر د فارمول په نتیجه کې منځ ته راغله. لاړم ګوټو ته سپیشل ته، ورته یم ما ته هغه غلطي وښیه چې ما د فارمول په نتیجه کې منځ ته راغلی، فارمول ایرور ما ته وښیه، هغه دا ده. هغه غلطي ما ته وښیه چې ما په خپله لیکلی اوسي، کنسټنټ کې لاړم، ورته ما ته څه چلو که وروره؟ ما ته ایرور وښیه چې ما په خپله لیکلی اوسي، اوکې کلیک کوه، هغه دا ده. گو ٹو اسپیشل بلی لکھی گورا بلینک خالی ذہ مت ہوا خالی ذہ دے دالان دی والی انتخاب نہ کرو پدی خاطر نہ انتخاب کرا چاہیے دین ہم لانے تر سے نہیں ڈالی گورا کزل دس نکل مکلو کما اب یہ پاک ہم کو نقطہ بریک اور تم اس مت خالی ذہ ہوا گو ٹو اسپیشل بلینک دام انتخابی بلی خبر ہو رسید لے لاڑو بیا گو ٹو تا کنٹرول جی اسپیشل کرنٹ ریجن سے کار کئی دی جی کے ماں دونوں خطوری کو کنٹرول انٹر زلاڑ میں تندہ کم سے کچھ ماں کلک کرے سوم رکھت دے ماں تو خیا گو ٹو اسپیشل کرنٹ ریجن وہ دا دونوں خط دے
ڈیلیٹ کے خپل خواخ دی اور پسې بل چې موږ سره کرنٹ لري دالک جنجالی دی جنجالی نه دی لیک زره سختي ګوري او تخصی دل تراغلم او می لیکو امپلای آی ڈی خدا نه خسته چې رئیس وي کارګرانو لیست جوړه کنا بار غټ کسته ورکه چې دا کسان دې نو ماش دې نو غره امپلای نیم پوسٹ ڈیلی سیلری دل تلاڑ مو ملی کو لان دینا بارا مثلا ما سر دا کسان دی رورا یو دوا دری سلور پینزو شپاک دا پینزو نفر دی بس اسلام شو خان شو جان شو کمال شو فہیم شو آئی ٹی آفیسر دی مسرا منیجر دی مسرا کوکر دی ڈائریکٹر دی انجینئر دی دی ڈیلی سیلری سیدھا مثلا 250 روپے افغانی دا دا یو نیم سلو پیدا دا سلو پیدا دا 300 روپے دا دا 300 روپے دا دا روزانہ معاش دی کنا دورے 100 روپے تو کے دی جنوری میش کم کار کرے دی فبروری کم کار کرے دی مارچ کم کار کرے دی اپریل کم کار کرے دی تقریبا سلور میش تی ماش کار کرے تو ماش دی نو دے گرد نو دے گرستی حال خو کل کل غیر حضریم کئی کنا کار چکئی نو دی میش کی ندی دی ٹولو فکس دی شور زکار کرے دی یو غیر حضریم ندوی ٹولو امدا کا کس دل تب ادھر کی مسا بھی بہ ہوئے دو خانے بخبلوں کی ضرب کے چہر ذکی اسی پتی خاطر چمانہ دیا دوں نوزی زدہ کا خانہ او دا کا خانہ ضربوں مخبلوں کی پتی میں کلک کو ضرب کا پتی خانہ کی انٹر میں کلک اس بدا ٹول دا کا ٹھیک صرف دا ٹیبل گورے دا سے نہ چی داور سر سے لکھ کے داور سر سے لکھ نہ صرف دا اماؤنٹ چلے پیسے دا سے بلا سیدھا خانی خالی بم سے لکھ کے بس بس دینه بدی خو ناراضی دینه بلان دینه ناراضی بیا بلار شي ته ډیټا ته بلار شي چوندا در سیمه غوې دا ان ډیټا مینو سرکار کوي لاړ بشي ډیټا ته ډیټا چې لاړې ډیټا ولید دلته ګوره موږ سره یو آپشن دی دیږي کې واټ اف انالایزس کې لیکلې دي ډیټا ټیبل دې کې دوه خبرې را انپوټ دی کالم انپوټ دی را انپوټ کې ودغه اول را واخلې او پتی کالم انپوٹ کی میں دابل واخلے اوکے بک لکھے تو ٹول کسان دا ہری میشت معاش مات سکو مشخص کرو دا کس چی وی سل لپے معاش لری کو کر رہے روزانہ دی میش کی دیش روزی کار کرے دری زر روپے کی گی دی میش کی پینجو شوزی کار کرے دو زر پین سو کی گی دی کے شلو رسے دونا دونا اس دل تسلی کم ٹوٹل لان دم راکھنو تھے مولی کچھ ٹوٹل آلٹ مساوی دامی جمع کو نو دا پیسے جمع کوم آلٹ مساوی میولی کو دا آغا معلومات پا جمع کولو کسی مشکل پیدا شو نا جمع کی گی نو لنڈا طریقہ دا جمع کولو ما تاس تویلی چی دلتا بود رہ گی آلٹ مساوی باو تاو ہے انٹر بکلے گی جمع چی آگے کی چوندنگ فرمول استعمال کردے گرد ورد فرمول نو آگا دیر مشکل جمع کی دلا کمپیوٹر ہم پہلے زیادہ بور شو نو دا اوچی شے مونگ سارا اس گوری اصلی کار زمون پات شو اگا دا شو گور دا دا کار شو دی من چتا سو کلک کی اما گا ٹیبل دتا سلیک کی پیدا کی دتا گوری زدا ٹیبل زرز جوڑو ما دا ٹیبل شو مون سرا
اوس راځم ګوټو ته، زمونږ اصلي درس دا دی. ګوټو ته لاړم اسپیشل ته، ورته یم دیز کې ما کلیک وکړو، دیز کې ما کلیک لاړم، ورته یم چې څه وکړه کرنٹ ارے، هغه کوم ځای کې چې ما ارے فارمول استعمال کړی هغه ماته وکړه کرنٹ ارے کوم ځای دی، وایي دغه ځای دی وروره. بس دغه کار و، اصلي درس زمونږ دغه و. مونږ لاړو کوم سر ته، هغه کار مو وکړو تر څو نتیجې ته ورسېدو. پوه شو په خبر باندې، هغه شی تاسو ته بیا وروسته بیا تکرارېږي. ورپسې مونږ سره اسپیشل کې لیکلي آبجیکټ، آبجیکټ شکلونو ته ویل کېږي. دلته لاړم انسرټ ته، څو دانې شکلونه مې واخیسته، شیپس دا شو، کنټرول مینیو بله کاپي مې واخیسته، دا شو دا شو دا شو. زه ورته ما ته ټول آبجیکټ وښیه، ګوټو ته لاړم اسپیشل ته، څومره آبجیکټ چې دي ټول ماته سلیک کړه، دا دې سلیک شو، ډیلیټ کړه کټول پاک شو، صحیح شو آبجیکټ دلته سلیک کړئ. بس ګوټو کې اسپیشل کې بل مونږ سره یو را ډیفرنس دی، یو کالم ډیفرنس دی. لاړم نوی شیټ مې واخیسته، دلته مې ولیکو نمونه، مثلا اسلام خان جان سلام، بیا اسلام خان، بیا مطلب کې کمال خط، بس دا مې لیکل. حضور ته دا نمونه چې ما په کالم باندې لیکلي کنه، په کالم دي کنه، دې کې څه فرق دی؟ ګوټو اسپیشل کالم ډیفرنس څه فرق لري؟ دا کالم باندې چې ما نمونه لیکلي، وای دا درې وړه فرق لري، دا نور دوه دانی نه لري فرق. همدا نمونه زه په کالم را باندې لیکم، مونږ لیکل چې اسلام خان جان باز اسلام. ورته دا نمونه چې ما په را لیکلي څه فرق کوي؟ ګوټو دلاړم اسپیشل ته، ورته را ډیفرنس، را ډیفرنس باندې کلیک کوي، دا دوڑان فرق لگی نور فرق ملری. کنٹرول اے میں کلک کر ڈیلیٹ میں والا کرتے سنگ چل دے موبائل تری گور دست نمو. اگر نروس تم سر اگر پریسیڈنٹ ڈیپینڈنٹ دے زدل تلا علم گور ہوں ملی کو زر سل دو سوا دری سوا دامی دا جمع کھو دل تلا علم آلٹ مساوی بن چی کی گی دامی جمع کھو لان دی بیر آگلم آلٹ مساوی دامی لان دی جمع کھو یو پیرے میں دا ٹھول دلتا جمع کھو بیم دا ٹھول دلتا جمع کھو یا داسې چل مې وکړو دام ڈیلیټ کړ دلته لاړم مساوي مې ورته وویل دا مې واغس دلته مې جمع کړو انټر اوس زه درېږم ورته دا پیسې چېرته جمع شوي دغه پیسې ګوټو ته لاړم اسپیشل ته لاړم ورته څه چل وکړ ډیپینډنټ دا پیسې چېرته جمع شوي کوم ځای کې ډایرکټ راته وښیه وای دا دلته جمع شوي دي بیا دا چېرته جمع شوي دام غواړي دلته راځه ګوټو ته اسپیشل ته چلاړو ته ډیپینډ ان آل لیول ټول لیولونه راته وښیه دا دلته جمع شوي بیا هغه هلته جمع شوي دي اوس زه داسې درېږم دوی باندې کلیک کوم دلته مې کلیک وکړو ګوټو ته لاړم اسپیشل ته ورته پریسیډنټ دا چېرته کوم ځینې راغلي دي پریسیډنټ ډایرکټ ماته وښیه دا دې ځینې راغلي دي یعنی هلته لاړو هغه بیا کوم ځینې راغلي هغه معلومه ګوټو ته لاړ څه اسپیشل ته پریسیډنټ کې ورته آل لیول وایي بیا هغه بره نه راغلي دي صحیح شوه بل ګوټو کې اسپیشل کې مونږ سره چی دی لاسټ سیل اخیری خانه ماته وخی چې دغه نه لاندې زنیم تلې و دغه نه لاندې توس نه راغله صحیح شو بیا ګوټو کې اسپیشل کې مونږ سره بل چی دی ویزیبل سیل اونلی زدل تلاړم دغه خانه مې واغسل رائټ کلیک مې وکړو دا مې چیک له هایټ مې کړه اوس دونه ځای مې سلیکټ کړم دې ځکه چې دا څومره ځای مې سلیکټ کړې کمې خانه هایټ نه دی ویزیبل سیل هایټ نه دی وای دا ټول هایټ نه دی ګور دا سلیکټ کړو دلته یو سپین لاین راغی چې دلته چی هایټ شته پوه شو خبر باندې ورپسې لاړم ګوټو کې مونږ سره کنډیشن فارمټ دی ډیټا ویلیډیشن کنډیشن فارمټ کوم ځینې کېږي دلته ګوره کنټرول اے مې کړو دا مې ټول ډیلیټ کړو لاړم ومې لیکو چې وروره سل افغانۍ دوه سوه افغانۍ درې سوه افغانۍ څلور سوه افغانۍ یا مثلا یو چا نمرې وړي دی لاړم ومې لیکو چې مارکس نمرې یو چا وړي دي یو چې سل نمرې فکس وړي یو نوي وړي دي یو اتیا وړي دي او یو چې په کې بیخي پنځوس وړي خدای والی اوس دی کې خو بد کم یو دی دا د سلی کوم لاړم دې جنم کنډیشن فارمټ ته ورکړه دې کې لاړم دلته خسته خسته رنگونه دی پکې خسته خسته ډیزاینونه دی پکې زه لاړم ما پکې دغه ډیزاین خوښ کړ پکې دا چې دی بیخي ټاپ کړي دا وسط کې دا خدای وهله بیخي خطر کې قرار لري وای دا کنډیشن فارمټ شو کنه شو اوس لاړم ګوټو ته اسپیشل کې ورته ما ته څه چلو کنډیشن فارمټ چې ارز کې اوسې آل پیدا کما ته دلته دی ام دته ګوره دلته نور ځکه ولیکه ګوره ومې لیکه چې سل زر دو زره درې زره سلور زره سلور زره مو لیکو اوس داسې چل مکو دا ځای مې سلیک داسې رایټ کلیک مې وتلې کاپي دلته لاړم رایټ کلیک مې وکړو په اسپیشل ته لاړم څه چل مې وکړو ورته ما ته کنډیشن فارمټ راوړه سر فارمټ راوړه اوکې کلیک اقا فارمټ ته راوړه اوس دلته لاړم دې باندې مې کلیک وکړو ګوډو ته لاړم اسپیشل ته داسې مې کېږي بل طریقه باندې کېږي ورته دا کنډیشن فارمټ سیمبل ځکه شته ګوره دلته یو دانه باندې مې کلیک یو دانه باندې ورته دا کوم ځای کې دا یو ځای کې چې ما خانه کې شرط لګولی دا شرط لاندې بل ځای کې شته ګوټو ته لاړ سه اسپیشل ته
conditional format same wa da tool yo shay dilande wo dekha ta tool ma ta che ko intikhab kar ta go to ta laalam special kibul mung sara data validation de data validation dal ta laalam gore dal ta milan mu mili ke program student id student dot name bm program likho masalan za mudiri ma so shi sab dinam tarazi ma ta maluma sta chikam program mung dar sar ko laka islam ra ga wa is dit wa ma sahi da dit sta خو که زه سبا چېرته لاړ شم زما په ځای باندې یو بل استاد کښېنه خو نه پوهېږي او کس راځي خان هغه ما ته انټرنیټ داخله غواړم زه هغه ډایرکټ داخله ورته ورکوي خبر نه ده چې انټرنیټ مونږ درس نه ورکوو که ته غواړې داسې چالو شي چې څوک یو غلط پروګرام دی کې هغه کمپیوټر قبول نه کړي دې دپاره به داسې پروګرامونه سره کړي دا ساحه د پروګرام دا کالم لاړ به شي ډیټا ته به لاړ شي ډیټا ولیډیشن ته به لاړ شي او دې ځای کې به لست انتخاب کړي لست انتخاب کورته وایي کم پروګرامونه مونږ درس ورکوو ڈی آی ٹی سی آی ٹی بس نور درس نور کوم اوس ګور چې کله لاړ شي دا خان راغی چې شوی انټرنیټ وای هغه استاد خبر نه انټرنیټ چوری کیو ډایرک کمپیوټر نه قبل وای دا شی مون سر نشته ورو دا پیام هم بدلول شي دا پیام څنګه بدلیږي دا اندی جن کیږي دلته ګور مون سر ان پټ ایرر الرټ دی دا بیا په خیر خپل وخت کې وای مونږ نو اوس ګورې دلته ما شرط لګولې کنه زه دلته لاړم ګوډو ته سپیشل تاسو ته چلو کا ډیټا ولیډیشن چیرته دې ما ته وخه وای دا کله ډیټا ولیډیشن ته لګولې یو ځی باندې مکلیک وکړم لاندې بل ځکه شته دا ډیټا ولیډیشن سیم ډیټا ولیډیشن سیم ماته وخه وای دا ټول لاندې سیم ضرور دا ټول سیم دی اوشه نه دا قصې کې نو ځی کې خو ضرورت نشته دی مونږ چې داخله ورکو دا قصې کې دی کو شاګردان نوم نه کنه نو خو د لیست مطابق مخ کې ځی کنه جدول مطابق مخ کې ځی خبر اوره سره نه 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 بیا ټول ورکو کې انتخاب کا ټول ور بوک چې د خوخي ریس کنټرول ای کا او بیلر شډ ډیټا ولیډیشن دا مثلا د بشر ته لګي وتا نو دین لاندې ګورې موږ سره بیا ډیټا مینو کې چې باز کمانډونه پاتې شو دا ما خبر دی ګوره فارموله پیدا کړي کومنٹ پیدا کړي کنډیشن فارمټ ګوره کنډیشن فارمټ کوم دی دا قله اما کا سړی خبر دی چې دا چې دروسی کنسټنٹ مو ویل دی فارموله مو ویل کنسټنٹ هغه ته چې موږ خپل لیکو فارموله هغه ته چې موږ د فارمول په واسطه مستر غلی ډیټا ولیډیشن موږ ګوره مخ کې ویل دا د ډیټا ولیډیشن دلته جدا جدا راوسی کوم چې مهمه سلیکټ ابجیکټ څه کار کوي لکه تاسو سره ابجیکټ شکل نه دی ګوره دا یو شکل شو ما سره بل شو بل شو اوس ګوره زه خط سره کولای شم کنه خو که چیرې زه تلاش شم سلیکټ ابجیکټ لیکم اوس خط سره کیږي ګوره په دې کلیک سلیکټ ابجیکټ باندې خط سره کیږي نه سره کیږي دا ابجیکټ د پاره سلیکشن دی اوس یعنی کله سلیکټ ابجیکټ تا واغستو بیا خط نه سلیکټ کولای بیا ابجیکټ سلیکټ کوي او بل خبر دا درپسې موږ سره ګوره لیکلی سلیکشن پین موږ ته شکلونه خي سوچ شکل لرو ټول هایټ کې ټو شو کې بس دقه کار لرو دا موږ سره چې شل خیر سره انزرټ هم مینو خلاص شو دا نور مینو غن ډیر آسان دي ډیر آسان دي بغیر د ډیټا مینو نه ډیټا مینو کې 10 لک زره زیات دي د خیر سره دا به د الله رضا او ثبات په انزرټ خلاصو له خیر سره بل ورس پیش لوټ له خیر خلاصو هم نشي مخکې ان شاء الله بس ته نو